السلام علیکم. کتن کې ز فاروق مشو تاسو ته سړی ماشي وی ویل تر سره جوړ خوشول وی کتن کې 13 ورځ په جنوبي وزیرستان نه لداش او په تیارزا شي یو واکه پولیس یو غکړه د پریس ریلیز جاری کړی چې واته دی دی په یو لداش کپړې نه او د تیرې نه ډا غړې نیولې د ور سره بیا په تیارزا شي دی د خوش په وجات یو غړې نیولې دی او هغه ډېر په فخر انداز سره د پولیس دغه چې کړی دی چې موږ دغه د سمګلینګ چې کوم و راون و دغه موږ سمګلینګ دی دا تم کړی دی. دلته یو دوه سوالونه دي چې هغه مخته هر سړی په ذهن شي دي. یو خو دا چې آیا پولیس دا د سمګلینګ چې کوم هغه دی آیا د پولیس په ډومین چې دا شای رودریمي آیا پولیس دغه ذمه اور دی چې پولیسو دا سمګلینګ هغه تم کوي او بیا که پولیسو دغه شای نیولی دی نو پولیس چا ته ورکړی دی ویلی چې دا خو د کسټم د غا جورسډیکشن لوندې دا شایر درېمي بل یو خبره کیږي چې د دې دی چې دا په مختلف چک پوسټونه باندې ګوره په فاټا چې کله انزمام او شپانه باد فاټا ټیکس فری زون دی او دنه لا په فاټا شویس په قبایلی ازلا شویس نان کسٹم پیډ ګاډي په اونرشپ په جمهور مرسلا دا په مکین پداش نان کسٹم پیډ ګاډي هنګر زی او دنه لا خلک کاروبار حکو دی دا چې کوم سامان نیولې دی دا کارولې وی د پاک افغان بارډر نه نو په انګور اډا بارډر باندې غلا کې دلای کسٹم ټرمینل لګې دلای دی الت ولتا غکیږي ټیکس چې دی کنه خلک جمع کوي او ګاډي په روزي او درېمي نو دا یو لیګل پروسس دا په یو لیګل طریقې سره ورسی کبي وی چې نه لکه څنګه پولیس وی چې دا سمګلینګ دی نو بیا سمګلینګ په کی مل یار شوی دی کچره شوی وی چې بار لګې دلای دی نو چې بار لګې دلای وی په دانا باد کا هه کا سمګلینګ کیږي دا په سکیورټي د میش په سکیورټي باندې یو سوال یې نشان دی چې څنګه دا خلک دله پرې بار کې هوته وي کنده دا سامان روري دلته دا سوالینه چې کوم دي دا ډېر انتهایی دی اهمیت وردی او دغه سوالینه جوابینه چې دي اپا چار دي چې پولیس طرف نه عوام ته ملاو شي بیا دلته یو بل خبره هندو چې کچېره پولیس دا سامان داسې جوړ شي ولای وای لکه لټ سپوز بل ډیسټریکټ ته وشتلای بل ډیسټریکټ کا قبایلی ډیسټریکټ هنده او کا سټل ډیسټریکټ تای چې کوم کا ټانګ تر ورتلای یا کا بچره اوري رزمک سایت ته نارت وزیرستان ته تلای یغه په باونډری نیولې وای با چک پوسټ باندې بیا ټیکوا کده ټانګ چک پوسټ اخري چې د ساوث وزیرستان د ټانګ چې کوم باونډری د چک پوسټ کا په دای نیولې وای بیا هم یې ویلې وای چلو چلو د سمګلینګ سامان دای یدا پکې مل یار راوونه دې دني ولای دی خو چونکه دې دې یو په لدا نی ولای دی بلې په تیار ځنی ولای دی تیار ځا ولا دې په لدا او دې نارت وزیرستان چې کوم بارډر دی پښ تقریبا 20 سے 25 30 کیلومتر فاصله دو په دنه حل شي جوړه دو دا سه دې تیار ځ سره کول سه نو دل ته ډېر غټه فاصله دو دې بل ډیسټریکټ سره دل ته دا غاس ولینا چې کوم دې هر سړی په ذهن شه دی فټ انزمام نه بعد ته خلک دا سوچ و چې دې ته د فټ انزمام سمرات ملاویږي خو بد قسمتۍ سره د فټ انزمام نه بعد ته خلک نه دې چې کوم شتا د دې غاوی حقوق وی هغه هاند د نو خستل کیږي او د دې کاروبار چدای ا د تبایب طرف راوند دی نن په وانه ش ډیر تاجرونه د افغان اظهار کړی دی او د خدشه ځای راکړي چې داس قسمه حالات وینو د دې کاروبار چې کنده یو خروپ وی وېس د وڼه نه یو سړی ټیری نه اوخلی ماکین ته یوري بل ته دوري نو هغه خو د غان نشو د سمګلینګ مول نشو کارو دریمې د بارډر نه نو ز یو ته بیا ته چې بارډر باندې کسٹم لاګېدلې دی کچره کسٹم باندې دریمې خو خو لیګل شه کسٹم پېډ کوي دا نو دای بچ چیرې وری کیم ډیسټریکټ وری او کوي چیرې کسٹم نه پېډ کوي او پولیس دا ویناوي چې دا په سمګلینګ رودریمي ملک ته یا علاقہ تر انټر کیږي ساوت وزیرستان ته نو بیا دا په کې ملیا رودریمي بار بار لګیدل یو طرف ته چې بار لګیدل دی نو که بار لګیدل یو بیا هم دا سمګلینګ کیږي نو دا د یو د سکیورټی په نمیش سوالی نشان دی نو په چا دا چې ټولې ادارې چې کې دا خپل زموري په جنې دا چار چې د چا دوی هغه وکو نه کې عام پبلک چې دا هغه تنگ کړی شي او پولیس ته هم په چاردو چې داسې قسمه هغه چې کوم حالات چې پیدا کیږي اکثر د مقامي چې کوم تاجرون دي هغه کاروبار متاثر کیږي نو ډاوټ په چاردو چې دیتا چې کوم هر ایلیګل چارج دی هغه بخکنی دا کو خو داس نه چې د خلکو کاروبار نه چې کوم دي.